بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال النبي صلى الله عليه واله وصحبه وسلم لما سئل عن شر الناس قال الا ان شر الشر شر شرار العلماء وان خير الخير خيار العلماء رواه الدارمي محترم مسلمانان اهل السنه والجماعات التاقديد حنفي مذهب سر تعلق لرمكو نن مو قرار ایو پرسته دره سخه سوي د اغردي په باب کې چې د جنازې منځ غيبانه جنازي چې اوس په خلکو کې عادت جوړسي وي د ملايانو په نامه خلق پیلاسي وي دي ار وخت چې اوري پلانکي خانو سردار موړ دي مړ دي غيبانه جنازه ده او ملايانې اورقې دي حکم په اسلام او په شريعت او په مذهب کې د امام ابو حنيفه رحم الله تبارك الله ما کې در دي چې زله دي خور حکم بیان کومه ولا خبر به دا وکم چې ګوري عامه خلکو توائم په دې خلګومخه تا وځي چې پلانکي د جنازې لمنزور کې پلانکي مولا دی غيبانه جنازه او کړ پلانکي عالم دی د علماو په نامه باندې دمځکي پرمختګ کم انسانان ګرځي د الله پیغمبر صل الله عليه وسلم او در علماو بد خلګوم نسته در علماو خيره نسته کعالم خپل دین د دنیا زریعه وګرځول کعالم خپل دین د فساد زریعه وګرځول په خلګو کې فساد راوستي کعالم علم پټوي کعالم پر دین پر مسائله باندې خلل بندول در دغه عالم بیا په انسان دمخه پر مخ باندې نسته علم هغه وخت خیر دی عالم هغه وخت خیر دی انسانانو دی چې علم پر خپل عمل باندې ورسي پر خپل کمال باندې ورسي بیانو علم خیر دی مقصد دا دی چې د س علما نبی کریم صلی الله علیه وسلم ان اخو فما اخاف على امتي كل منافق علي من لسان ډیر چې پر امت بیریزم چې امت برا گمراه کی د دغه مولا سبریزم چې پر خپل باندې به بي علم خو عمل به رشیتانی ذكى علماء الكرام لكي رفع الله من نصر كلي كلي على عالم السوء او من الشيطان بد عالم در شيطان بد محمد بن مسلمه سو قول ما مقتدم ولا القاري مرقات وړي د مول قول نقل کړی أغم مبارك الذباب على العزره احسن من قارئ على باب هؤلاء الظلماء دغم ولا چر ظالمان او د رهبران او د سرداران د خرطي د دې څخلوګه د پاره د دنیا د اغه پر دروازو یې شي لې چې بس دی دین کې چې خانان او سرداران او ارڅ کوشتل د دنیا تمو دي دین در دین پښه اړې پر دین باندې ور وډ په کتاب باندې ور وډ پښه یې در دغه مولا اغه مچ چې پر مرداری ناشتي اغه مچ پر شدي نو دا د مولایان ندی په دغه د مولایان رنگ باندې پرموجي دی په پر واجب د په دغه خاطر باندې د خبرو کو چې دا, دا مولایان ندی چې دا کیسه کې ګورځ منځ د اسلام اهم عبادت دی دغه خلک د قسې کی چې فرز منځ په وس نه دی پر فرز منځ نه کی او دی اوس غیبان جنازو تر غورځ دی دی دا به مو په قسم ک او په ګناګار نه چستا مقصود ده ان دي چې د مړي او بخشهستا مقصود د ځان شهرت د پنځورو په غټل دی الله دی هغه پنځورو په ستار ظاهر کی چې تعالی جهنم ذریعہ او ګرځي منځ اهم شی ګور په اسلام کې اهم عبادت دا دا دی د منځ سب پس خلک انسان نه جوړی دی د الله په دین پس خلک وهلي للمنظر پر خپل شرایط ته اسنه چې بس ارسړی منسک ویباله 4 طریقې کوي هغه د یقیني او د سدیم بیا د خلق پر منظر ولاړی د جنازي د المنزه اهم شرط دا دی چې ګوره د هغه لپاره مړی به حاضر وي کمه نه حاضر زمرد امام ابو حنیفره مهله په مذهب کې د المنزه جنازي نه دی سي چې توکي کی گناهګار دی د امام صاحب مبارک او ځخلقه بزرگان سوي دي وسه د امام صاحب لو ډنګي حضرت امام صاحب له صحابه لې و اغه د جنازې المنظمه او مرڅ چر مذهب کتابونو فتاوا وی دي په دې باندې ډکي دي چې د جنازې المنز با د جنازه نو حاضر غیبان المنزبره جنازې نه کوي څه د فتاویو لکتابونو چې وګره ټول په دې باندې ډک ننه یو سړی ځاند امام صاحب مذهب ته منسوب یا وای چې د امام صاحب مذهبي ما او بیا د اکار کې په طار امام صاحب د مذهب رنگ بد دي عام خلق تو يم اغه خلق سمینه دغه چاغه شاته پسولارد دي اغه شاته ولارد خلق اکثر جوحال خلق دي دغه سي لتصري خلق دي دينه په مسلو نه خبر خلق دي دغه سمي گيله د چرنن د خلقو سده جمعيت علما اسلام په نام اوټ غشتي خلق وټن ورکړل د پرستانو بانډرالنن اغه خلق د علما ورنګ په دي بد دينن به دين کې د دين پسخنه شروع کړی دي دغه سیاست چې پرجمنزي کې بشاره خو پسولارد دي په دغه سیاست دغه سیاست اوټور کول حرام دي دغه سیاسي دی رنگ ورکه چې د علماء په نامه درنه اوټګټین نه د علماء ورنګ وربدې د چا جنازه کې ته د اغه چا جنازه کې اغز ما د شل کال قرباني ته زما شل کال شهداو ته زما شل کال سپیټل جهاد ته زما د کاپیر سره د مقاومت ته چې مر کاپیر په مقابله کې مقاومت وکي اغه پنجاب جنگ بولی اغه د پنجاب جنگ بولیت نن د اغه خلګوملګري کوي په اغه خلګو په ست جنازی کوي تادرنن پر داخله خلقیان بلل شورويان دی بلرنن ته جنازی کوي شرمستا پر حال باندې پکارت مقصد می دادي د امام سبزرگان سوي دي دغه مولا تعزیر واجب دي ګوره د مد مولانا امین صفدر او کاډویره مولا تجلیات کلیک کړي دي اجماع د علما وفردا ده کم مولا چ خپل مزه پریژ د په بل مزه په مسأله عمل کړي دي تعزیر واجب دي د حکومت د زماني حکومت به وਹੀ شان ورشا کشمیري د مولام لیکل دي د په لوی حرام کار اخطری لوی بدعتي مولا تغه دي اغه خلق سمیم ګلاده ګوره چدل چې د یو باندې په نامه باندې د پروشش راکړې د پر عام مسلمانانو مذهبي خلګې د بریلویان او د بداتیان او تافیل غولې په ټول مذهب د امام صاحب مبارک په یو مذهب کې د خبره نشته چې د جنازي در صفودر کمتې دل مخکې د دعا کیږي قبل کسر صفوف دګر د دیوبن علماي خلاف دې نن داخلك جدلته پر خلقو پر عام مسلمانانو د بدعتانو ټاپېل غوړي ولي خلې بندي دي ولي دا سړی ته نوایي چې اپلا دې جنازي لمنځ وکی لوي بدعتو حرام جداو کی چې غیبان جنازه دي وکړل دویم په فراغت زیبانې ولاړې بیا برت دوه دعای وکي کبل کسر صف مختصر خبر درته کوم په دغه ملاپسی چې چا, چا دا خبرې کوي د هغه پباب کې ګورداز مرده فقهی کتابونه د ټول په قਹਾ ډک مختصر درته شم د ادریس او علما او فګړ لیکلي عالمګری په تاواد یو سلسله درش په تم صفه کې د اول جیل لیکي چې غیبانه جنازه کول دا ناجائز ده حرام کار دي نه راوا کار دي صحیحار نه دی دا علامہ شامی دی چې زمره مذہب خاتمه المحققین دی اول جل کې شپږ سو یو تلويشتمه صفحه کې لیکل دي غیبانہ جنازه چې مړي حاضر نوي د انارواد په اسلام کې په مذهب کې را حیثیت نه لري دا البحر الраиق دی زمره مذہب مشرفه فتاوا دویم جل کې لیکل دی یو سل نویم نه اویمه صفحه کې چې غیبانہ جنازه کول نه دی سي په تا باندې د چا د کم مذہب دی د کم دیني عام خلکو توائم غیبانہ جنازه ته مورزي په دې ګناګاره یست والله العظیم چې ثواب نسته درته څومره ګناه چې مکر د چې چا کړ د هغه د الله څخه توبه وکړي معافي وغواړي الله یې معافره تواکه قسم دی ک په دغه جنازه باندې تنه نسولې ماخوس کته دغه جنازه باندې الله نه ونولې د شریعت د نگاهه زما د خپل علم موافق درتوایم چې بیا تاویل د غور اعلاء سنن دي د علمه جعفر احمد وسماني رحم الله د دیوبن علم سوال او جواب محقق عالم فر ته تحقیق پر دې مسأله کړې دی چې د غیبان جنازه کول د حیثیت نه لري شرعي حیثیت نه لري دارو جو بنفع علماو کې فتاوی حقانیته دا, دا بیا په دویم جل کې د پتاوه حقانی په دریم جل کې په څلور 143 صفقې د مسله لیکي چې غیبانه جنازه په اسلام کې حیثیت نه لري مړو مذہب کې داندې دائم ویل دي چې د بازی سرداران او خانان او جنازي چې خلک یې عام خلک دلیدې دا سزان وګوري د فتاوا دا دا و و و در لم ذکریا ده دا کلی بتاوای در لم ذکریا کې په دویم جل کې په 290 در لسو صفقې چې غیبانه جنازه دم دلائل تولا وړ دي جوابونه یې کړی دا دی په اسلام کې دا احسن الفتاوا دا درب مبتیر چې د احمد صاحب د دا داهمل کل د توسو یو ولا سم سپکی څلرم جلکی غیبانه جنازه په اسلام کې مکوې ډیر دی حوالے دا می مختصره در تشکاره کله ګوري ک تاسو کتاب منی عام خلګو تایم ک تاسو دین منی ک تاسو د امام سب مذهب منی غیبانه جنازې ناروا دی په اسلام کې د مکوې د چا د پاره مکوې د عبادت چې به د بل چر پاره کې د به شرک ذنی جوړیږي موږ عبادت تیته بل چر پاره کې د څه به شرک جوړیږي نو دا مکوې چا چې کړه د کم ولا چې د جنازه کړه مولا د خدای څخه معافی وغواړی د مخلوقه څخه د معافی وغواړی د امام ابو حنیفره مولا څخه د معافی وغواړی د علماو څخه د معافی وغواړی د دیگر د علماو رنګ نه بدی کنه وغواړي په دغه مولا بسلمن زمکوي عامه خلکو ټوام حکومت وقت دغه مولا تعزیر واجب دی د باندې کې ودی ټکی چې غیبان جنازي پر خلکو باندې کې بیا پرچا باندې کې یپلا غیبان جنازي کې یپلا سلام نوای چاغه او غیندته وای پرچا باندې بیا جنازي کې ته فزار باندې خبره له علاکه سره ورزېدلې لہذا اغه مولایانو سمیم ګل د تخليق بندې کړې پر د مذهب رد دي زمرد مذهب دفاع واجب ده عام ټول اولس مسلمانان ته وایم چې د خپل سیاسي سیاست کوي د سیاست ته پر اسلام مپرېږي د سیاست لپاره پر دین پښیر وړي مې اجدي د لپاره خاطر د دین اهانت تی د اسلام اهانت تی ستا سیاست پر خپل ځای دی شل کال دی کافر او تویل نه تقریبا جنازی کوي خوغه ستا خپل کار دی دغه خلګو سميم ډیر اشد غل ده چې دل تیز مر په علاکو کې در اوس پر د مجاهد په نامه وې ډوډي نه خړلې خلګو تبه ویل چې موږ مجاهدین یو چنده کو نن هغه ستا جهاد څه چې ستا جهاد ته شل کال جهاد ته یو سړی د پنجاب غلامي وای ستا د شل کال جهاد یو سړی د پنجاب مزدوري بولی او ت نن بیا د جمعې په خطبه کې بیا د هغه یانه نکي بیا د غوسي په تو نکي بیا ملايان دي به منزور او کوي بیا د جنازي منزور کوي يا غيبانه جنازي د غوسي يا د غو فاتحه اخلي به مبتيان دي بيانونه پر کوي لهغه زه په هغه مسأله ځانته چې اوس د دیخر ګجرات څنګه یانه دا, دا, دا مسأله کوم چې غیبان جنازه په مذهب کې امام ابو حنیفره مولا د هیڅ حیثیت نه لري دا لوګونه چې سړی کې دا, دا, دا په دین کې نوې نه ویل بدعت تر وازه خلاصې دلی ک په افغانستان کې خلک کې عدالت کی سیاست پر خپل ځکی مذهب دی نشرمي علما دی نشرمي د ټول علماء او اتفاقي فیصله د ټول مذهب اتفاقي فیصله دا ناروا کار یو کې دوی ناروا دا وکړي چې د عاباد جنازه بعد قبل کسره صفوف وکړه هغه دیو بندیان پښو خو کې ور سره دی پر مسلمانانو د بدعت په لګي اگر دیوبند په نامه چې کم خلک خوراک یا غوته هم دا وایم چې دیوبند په نامه دی ګوره د دین پر خلکو باندې بدعتانو ټاپې لګولې نن پر دغه باندې مرصټا پیوله الله اللهم هل بلغتو وعلي الى الب